بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، مونږ ستاسو یو ځل دوړان دی بیا مونږ راغلی یو دلته د چترال کرم چې کم چې په ګرم چشمه باندې مشهور دی، او دا مونږ اوس په دې ټیم کې په جمعات کې ولاړی، او دا تاسو دا سندره تاسو لیدلی شئ، او امید درو چې ان شاء الله دا ویډیو به تاسو خوښ شي، او تاسو مخکې شیر وکړئ او دغه سره هم کې دا سبسکرایب هم کې دا چینل ان شاء الله تاسو ته په دې چینل باندې خسته خسته ویډیوګانې راځي. دا تاسو سره دا لیدلی شئ لاندې دا پارک او دا گاډو پارک سره ښه کولی دي، او انتهایی خو خسته ځای دی او بر بہت خوبصورت جگہ ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کو، شاید چې ان شاء الله واورم پدې دغه پدې غرونو باندې شروع شي، ولې چې ډېره زیاته یخنی ده، او څنګه سره دوستانو سره دلته راغلی ده. تاسو لیدلی شئ زنګ دا دوستان دلته ولاړ دي، او سلامونه تاسو ټول ته سلامونه کوي د خیره، او دلته را سره نور دوستان ولاړ دي، دا تاسو ته ان شاء الله سلامونه کوي. دلته څنګه نور دوستان دي دلته تاسو ته سلامونه کوي، او سلامونه ولا قبول کړئ، او دا ویډیو مخکې شیر کړئ او سبسکرایب کړئ دا چینل. ان شاء الله تاسو تبا نوري ویډیوګانې نازیده تاسو لیدلی شئ د جمعه دا نظاری، او الحمدلله ډیر خسته زی دی، او یقینو کې چې لری دی خو خسته زی دی. څنګه بل یو مرګری ولاړ دی اسیم خان، دین تاسو ته سلامونه کوي، او تاسو ته دا وی چې تاسو دلته راځي خامخا راځي، او ډیر خسته زی دی ماشاء الله. څنګه تاسو ته یقین دهانی درکو چې ان شاء الله تاسو یو ځل ویزټو کې ان شاء الله بار بار به تاسو بیا راځي د خیره، او ماحول ډیر یخ دی ماشاء الله، ډیر خسته باران شوی دی بیگا د شپې. دا کسان وی دغه شانتی چې باران هم بیگا د شپې شوی دی، او دلته په مخه بارانونه او دا واوري راځي د کپدې غرونو باندې چې کم تاسو لیدلی شئ هغه تب سپینوالی نو دې طرف ته واوري چالو دي. دا څنګه مرګری دا تاسو